د تیرو څو ورځو راهیسې د خیبر پښتونخوا ټول تعلیمي بورډز ملازمینو په احتجاج لاس پورې کړی و. د ملازمینو لخوا د احتجاج وجه هغه اکټ نافذ کول ښودل کیږي کوم چې صوبایي حکومت اسمبلی کې راوړل غواړي چې ټول تعلیمي بورډز د ایلیمنټري اینډ سیکنډري ایجوکیشن محکمې لاندې راشي. د ملازمینو وینا وه چې د اکټ نافذ کولو سره به د صوبې د ټولو بورډز خودمختاري ختمه کړی شي. د څو ورځو احتجاج کولو وروسته د بورډز ملازمینو او د هغې مشرانو د صوبایي اسمبلی سپیکر اسد قیصر سره ملاقات کړی، چېرته چې سپیکر اسد قیصر هغې ته باور ورکړی چې صوبایي اسمبلی کې به چرې هم داسې بیل پیش نه کړی شي کوم سره چې د ملازمینو حقوقو ته نقصان ورسي. د سپیکر اسد قیصر باور ورکولو وروسته د تعلیمي بورډز ملازمینو د احتجاج ختمولو اعلان کړی دی. میں نے ان کا موقف پوری تسلی سے سنا. بالکل انہوں نے جو کچھ باتیں کی ہے وہ ایسی ہے کہ وہ قابل غور ہے کہ اس کو ریکنسیڈر کیا جائے، اور میں اپنے طرف سے میں نے اس کو کمٹمنٹ کی ہے کہ میں کسی ایسے بل کو نہیں پاس کرنے دوں گا، نہ ٹیبل کرنے دوں گا جس کے اوپر جو ہے نا وہاں کے ملازمین جو ہے نا اس کو تحفظات ہوں. اسپیکر صاحب نے ہمیں بہت زیادہ تسلی دی، ہماری یہ موقف کو سنا اور ہم اس کی بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آج سے میں اسٹرائک کو جو ہے نا ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں. د تعلیمي بورډ ملازمینو احتجاج کولو له وجې نه یوازې د میټریک امتحانونو پرچو چیکینګ د ځنډ ښکار شوی بلکې د انټرمیډیټ امتحانونو شیډول هم متاثره شوی دی. د بورډ اف انټرمیډیټ اینډ سیکنډري ایجوکیشن پیښور د 11 او 12 جماعت امتحانونه د روانې میاشتې په 20 نیټه شروع کېدل، ولې د احتجاج له وجې هغه هم د ځنډ ښکار شوي دي او دغه امتحانونه به اوس د روانې میاشتې په 15 نیټه شروع کېدلی شي. د پیښور نه خیبر نیوز لپاره عبدالرزاق.